बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ګرانو ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشوم ملګرو په نننۍ ویډیو کې موږ پاست کنډیشنل کو په پرونی ویډیو کې ما تاسو ته زیرو کنډیشنل کړو په نننۍ کې به تاسو ته پاست کنډیشنل هم کومه په پاست کنډیشنل کې به د جملې پهله سر ته موږ سره اف لګي بیا به هغه سره سمپل پریزنٹ یا پریزنٹ انډیفینټ شو ته هم موږ وي او بیا وي سمپل فیوچر نو کوم چرته یو جمله پیژنو چې مطلب دا پاست کنډیشنل دا او چرته په هغه کې د جملې سر ته اپو بیا کې سمپل پریزنټ او بیا سمپل فیوچر نو دا جمله به موږ سره پاست کنډیشنلی راځي چې تاسو یو څو مثال درکم نو تاسو به پاست کنډیشنل په اسانه طریقې سره وپیژنئ پهلنی مثال موږ سره سره if I am not busy tomorrow I will help you کو زه سبا مصروفه نه وم زه به ستا مرسته وکړم که موږ چېرته یو کس ته وایي که زه سبا مصروفه نه وم ما سره وخت و نو زه به ستا مرسته وکړم یعنې زه به ستا مدد وکړم نو په انګلیش کې به وایي if I am not busy tomorrow I will help you if you don't hurry you will miss the train که ته تعدي ونه کړي ته به ریل نه پاتې شي که موږ چېرته یو کس ته وایي که ته تعدي ونه کړي نو ته به ریل نه پاتې شي نو په انګلیش کې به ورته وایي if you don't hurry you will miss the train if he work hard he will pass the exam که هغه خواري وکړه هغه به امتحان پاس کړي که موږ چېرته یو کس یادو که هغه خواري وکړه نو هغه به امتحان پاس کړي if he work hard he will pass the exam if they play well they will win the match که دوی ښه لوبه وکړه نو دوی به میچ وګټي که موږ څوک یادو که دوی چېرته ښه لوبه وکړه نو دوی به میچ وګټي نو په انګلیش کې به وایي if they play well they will win the match ملګرو دا کمې جملې چې ما تاسو ته وکړي همداسې قسمه جملې به موږ سره په فسټ کنډیشنل کې راځي د دې پہچان به موږ څنګه کو یعنې دا به موږ پیژنو څنګه په دې کې به پهله موږ سره اف راځي بیا به پریزنٹ سمپل یا پریزنٹ انډیفینټ هم ورته موږ ویلی شو بیا به فیوچر انډیفینټ یا فیوچر سمپل هم ورته موږ ویلی شو نو داسې قسمه جملې چې کله هم موږ ته په یو ځای کې راځي نو دا به موږ پیژنو چې دا فسټ کنډیشنل دی ملګرو دا زمونږ نننی کلاس چې پای ته ورسېدو انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي تر هغه وخته پورې ماله اجازت راکئ د خپل ځان ډېر خیال ساتئ او ما په خپلو دواګانو کې هم یاد ساتئ د الله په امان